ګیله به څنګه د بل چا نه کوم نو افسوس خبر په خپل قصور نه شومه شومه غمجن بله سودا نه کوم نو جان خټک ستا په سپک نظر خفه دی دعا سلام ډېر د حیا نه کوم جان خټک ستا په سپک نظر خفه دی دعا سلام ډېر د حیا نه کوم دا یو څو شعرونه دي تنکې دي لا غوټې ګلونه نه خاندي تنکې دي لا غوټې ګلونه نه خاندي او ذکر راته اوس غمونه نه خاندي او اوس مې د ازغو نه ځان ساتلی دی اوس مې د ازغو نه ځان ساتلی دی او نور چې لا تازه زخمونه نه خاندي او دا ورته خپل عکس په خندا ښکاري دا ورته خپل عکس په خندا ښکاري هسې ډک د میو جامونه نه خاندي او غم د محبت کې چې غمجن اوسي غم د محبت کې چې غمجن اوسي مجبوره دلته هغه لونه نه خاندي تمه تمنا د انتظار مې نه خجي ها په مزار بلوي شمې چې د مړو په حیثیت په مزار بلوي شمې چې د مړو په حیثیت نو په جون قدر پکا دی د ژوندو په حیثیت مننه او تمه تمنا د انتظار مې پاتې نشوه تمه تمنا د انتظار مې پاتې نشوه او لاړو هغه یار چې د مودو په حیثیت او په علم د عمل رڼا چې نه وي ورسره په علم د عمل رڼا چې نه وي ورسره نو ګرځي په دنیا کې د ړندو په حیثیت دغه مرحلې دي وار په وار د ژوندانه شاید صاحب وار په وار د ژوندانه اخر د بوډا خوی شي د وړو په حیثیت د وړو په حیثیت او افسوس د غریبې چې له رشتو دې ویستم افسوس د غریبې چې له رشتو دې ویستم او ژوندون هسې تیریږي د پردو په حیثیت او هغه خو هم د مړو په مثال ښکاري مجبوره هغه خو هم د مړو په مثال ښکاري مجبوره او څه به درته لیکم د اودو په حیثیت مننه دي بې کوره شي چې څوک په بې درکو پسې ګرځي درانه خلک سپکېږي چې په سپکو پسې ګرځي او زما د کام د کمې بدبختۍ به درته وایم زما د کام د کمې بدبختۍ به درته وایم څوک چې هم راظلمي کېږي په ټوپکو پسې ګرځي او غزل دی چې حق د خور نه مني خو لاسو کې تسبیح زړې کړي حق د خور نه مني خو لاسو کې تسبیح زړې کړي د باسو هسې په جومات کې مصلې زړې کړي انتخاب جی حق د خور نه مني خو لاسو کې تسبیح زړې کړي د باسو هسې په جومات کې مصلې زړې کړي او ډېر غریبان دي د علاج په تمه کټو خوړل ډېر غریبان دي د علاج په تمه کټو خوړل او ډېرو شتمنو په بکسونو کې پیسې زړې کړي او څه زموږ خپلې بېوسي او څه د یار غمونه څه زموږ خپلې بېوسي او څه د یار غمونه د وخت څپېړو بې وخته مشاهدې زړې کړي څه زموږ خپلې بېوسي او څه د یار غمونه د وخت څپېړو بې وخته مشاهدې زړې کړي او هسې نه سبا رانه غوښتنه چېرته د خپل حقونه کړي هسې نه سبا رانه غوښتنه چېرته د خپل حقونه کړي دلته یو شیخ د خپلې خویندې په دې زړې کړي مننه جي او هسې نه سبا رانه غوښتنه چېرته د خپل حقونه کړي دلته یو شیخ د خپلې خویندې په دې زړې کړي او خاطره دومره د غربت غېږه کې ژوند مې کړی خاطره دومره د غربت غېږه کې ژوند مې کړی ما له به راغلي چې د خان زوبه جامې زړې کړي ما له به راغلي چې د خان زوبه جامې زړې کړي ډېره مننه وایي سم خیر ته سړی کېنوي رسمونه دې میراث شي سم خیر ته سړی کېنوي رسمونه دې میراث شي بې وخته یې سپین ږیری کړي غمونه دې میراث شي او واده زما ضرور دی کور ودانې مې لګیا وه واده زما ضرور دی کور ودانې مې لګیا وه د ځان سره مې وویل ودونه دې میراث شي ډېره مننه غزل دی ډېره مننه غزل دی د لنډ بهر ډېره مننه ډېره مننه وایي سم خیر ته سړی کېنوي رسمونه دې میراث شي
بې وخته یې سپینګیری کړي غمونه دې مې رات شي او واده زما ضرور دی کور ودانې مې لګیا وه د ځان سره مې وویل ودونه دې مې رات شي د صدر صاحب په اجازت د لنډ بحر یو څو شعر دي غم نه ډک زما ژوندون غم نه ډک زما ژوندون سر مې ایښی په زنګون او چې کوو بیا تورو شرنګ نشته اوس هغه پښتون او انسانیت پیکه پیکه انسانیت پیکه پیکه چپس پاپړ پکې ترسکون ډېره مننه او خامخا به دي چیچي چې کینې په میږتون او هر یو سیس کې ملاوټ هر یو سیس کې شو بدلون او هر سړی دی نن سبا په دنیا پسې مجنون او هر محفل ازغن ازغن نشته دی سکون او تور لمسې په اصل تور نه سپینېږي په صابون او پېښور کې لوپټه په یورپ کې پینټ پتلون په یورپ کې لوپټه پېښور کې پینټ پتلون او دلاویز شهوددار ځان نه جوړ نه کې کارټون ډېره مننه